هما تخبل نمو خيستا نم سدي سپوگمي سپوگمي وي دا خدا چي کوکو نم دي تمال دارا كدا دا تاسو لدر کړي دي خا او دلته ډوډۍ پسې روزانه راځي او جی او ورځ ما چټی نه لګټ چې دل کې ترکاری کجورا چکنی منکور کور ته ورکو کسانا خدمت چې دایته کړی جنت یاند جنت یانا کامیاب په دنیا او اخرت هغه کسانا کامیاب په دنیا او اخرت هغه کسانا غریب او د مسكين خدمت کې رب خپل رضای خیر غریب او د مسكين بسم الله الرحمن الرحیم دا قدرمنو سواد تی سواد کی منگور دا او دا روجی میاشت روجی کی دیر خلق دا سی دی چی اغا دا پیسو لی حاصر مرستا کی او دیر خلق دا سی دی چی اغی مند تردوی پا داغ مند تردو والا خلقو کی سیاب خان سیب دی دا دی علم سکاوٹس اوپن گروپ منگور دی او دا دی نور مرگری دی زمونگ را تاگ نن سواد تا شو نما دی تا ویر مونگ در سدی که خپلی سوا چو انشاءالو تعالی دلتا با روڑی نن مونگ ورکو خو سیاب خان سیب نا مختصر دید دې سیستم باره کې دید خبرې توسر شریکوم څنګه لږی خیر دی مهرباني شکریا ساسو د ټیم د مرګرو ډیره مننه شکریا چې تاسو د پیښور نمول دل دکې رالی شکر الحمدلله چې د علم سکاوټس اوپن ګروپ د علم ویلفیر ارګنایزیشن شپږم کال لې چې دل کې ترکاری کجورا چکنی منکور کور ته ورکو دا درسخان بنوم باندې دی خو مونږه هر ماشوم لو خیر وړي او دا منکور کور ته ورکو دا مونږه 1500 کسان کړو خو پاګې داسې کسان لري چې هغه نشی راتلې 1200 کسان ساپی روزدار پاتې شو چې پاګې کې بډېلی بیسز باندې دور ازي او کور کور خپل ترکاری کجورا چکنی روټی شربت دا وغیرہ وغیرہ وړي او دا زمنګ د سواد خلک دکانداران مخیر حضرات په دیلار چې کم زم خویان دی مین دی هغه به کوم خپل ډونیشن خپل تاون د خپل وس مطابق کوي بیا چې زما کم د سکاوټ مرګری دی هغه به دی خپل مکمل برخه اچي او څنګه نن د خیبر کور شای جان سیب للی دل دراغلی هغه به دی کې نن خپل برخه چولی دا چې هغه به زم سره به دی کې هلی زلی کوي نو زما کتون کو ته دا درخواست چې تاسو مراتلې شي تاسو ایسی سکاوټ لیډر یې په دی کې تاسو خپل برخه واچو چې د غریبانو کور ته دا روجا ماته لړ شي او دا غو دا روجا ماته خوندور شي کوشش کو چې دا د اخیری روجې پورې موږ دا برقرار وساتو جی لوګون دې په دې سیستم پوي کې سیاب خان صاحب دا خودل تک تارونه جوړ شو کنه جی او دلته بیا داسې دي دا اول مونږه د روجې نه جواب تي مخکې ناسو دلته مونږ ټوکن سیستم رخړو ټوکنې ورکړي هغه خلکو لا چې کم پکې د زکات مستحق دي خیرات پار چا کیږي خو د زکات چن کسان د سيدي چې دا هغه غریبانان خلک ته مونږ چان کړی دي چې هغه له مونږه انټری کړی دا ور ټوکن په ذری نو سلور 15 شپږ روجدار دي باقی دا غو دل درجه مونږه انټری کوم چې درې ورځې سوک نه راځي هغه مونږ کټ کوو په سلور مو ورځ بل غریب راځي هغه مونږ لیکو بیا مونږ دلته روزانه ډیلی بیسز باندې دوه زیرې الو په هغه زیرې په بنیاد دلته کې د انټری وشي بیا ولم ورکوډه ټوکن بل ورکو بیا لاړ شي ترکاری ترکاری کجورا چکنی کامیاب په دنیا او اخرت هغه ترکاری دا ترکاری دا اوس ترکاری دی دا سلور دی ترکاری دا مونږ په کور کې په خو د دې وجنې په کور کې په خو چې دا خرچه په کم شي نو دا د تراونه بعد دا پخلی زمو سٹارټي د سهار د مانځه پورې تقریبا دا پخلی کیږي او بیا دا په اور په هلک اور باندې دا پروتي دا پخلی تیاریږي او دل کې سلور بجول مونږه راوزو د بیا چې کم کسان ناجي او ول مونږه په دې کې ترکاری کجورا چکنی او روټه دا کجورا دا کجورا دا نه خیر خیر دا دې کې کجورا شوا چټنی شوا او شربت او کجورا چکنی شربت دا کور کور ته زیږي او د دې سره سره د دې نه هټ کړ بیا روټی دیږي دا روټی نن زمونږ د خیبر کور شای جان صاحب ګروپ لیډر خیبر سکاوټس اوپن ګروپ د طرفه دی چې دا روټی به نن موږ د دې کسانو سره دا ورکو نو الله پاک دې دا قبول او منزوري کړي او کتون کو ته دا درخواست دی چې په دې کې څوک سن مون تعاون مدد کړي دا خلک به دواګانو کې ساتي چې دا مخ په وړاندې لاړ شي او دا درس خانونه زو هم چې په هر ځای کې دا کولاو شي ځکه غربا خلک په هر ځای کې دي په چا پیرچل کې دي خلک وګوري په خپل کور کې دی او په تیله ترکاری دا په خې په دې دونه خرچې د کور ناراضي خو دا چې دل کې زمو سره روزدار الحمدلله ډیر زیات دي دا تاسو یې نیم نو مونږ کوشش تا کو چې دا اخر روجې پورې دغه شانتي خوندور بهترین دا درس خان و چلیږي او څنګه چې نن تاسو تاسو کو نو کتون کته می درخواست چې هغه پدې کې مکمل خپل برخه واشه خپل نمبر وای کبه تاسو سره سوکرا به تکونه غواړي په دغه کې خپل حساب چونه غواړي
خپل موبایل نمبر وای چې واتس اپ هم پیوی 03444938378 03444938378. قدرمنو دا حقیقت ته دا اوس مزدګری ټیم دی په مزدګری ټیم کې پروژه کې دوم رحال زلی کونه تا ډیر زیات ګران کار دی غریب او د مسكين خدمت کې رب خپل رضای خې غریب او د مسكين ما سره خبر سو کول شي دا ګلې بو کی کنه خبر کول شي ها هم تخپل نو مخایستانوم سدي سپوږمۍ وي دا خو داسې کوکو نوم دی ته مالې درکه ده دا تاسو له درکړې دی ښه او تاسو روړې تا چې نه کړولې دی دې کې بدل کاری وړې دا واخله سپوږمۍ ها او ستاسو نوم دی ګولې دعا او تم دلګارې پسې راغلې او روجي نیسي دعا هم کوکو نوم دی نوم سری بچی زما ورګه دا وکړه خدا کې ده خیر خبر آرام آرام چې وینو ګورځي را مال دا بر سر زونی سمزا نوم درا ته خو نوم دي زمانوم دي هارون رشید هارون رشید او ته سبق وي او سبق وي مش پګم کلاس کې موس په مم ته شمه ترجمه وای ما او دلته ډوړې پسې روزانه راځي او جی او روز ما چټی نه لګ دا سم ډیر کسان راځي 1200 کسان راځي موږ ټول اری بانان راځي او سچ وسنه کې راځي موږ له وګړو او کوي سونه وسوسې دونه وګړو او کوي روټي ور کوي او شربتونه ور کوي سچ وسو او ټول غریبانان وګړو او کوي موږ ورته سم دواګونه کوو تو اغانې کم ټیم کې ډېرې دواګانې کوي توا کې سوي موږ موږ وکړو دوا ورته سم دوا مو کامیاب کې الله خوشاله کې سوچ چې موږ خدمت کوي موږ دوا کوو سوچ ولا پیسې وای کوي دا مولا دوا کا اغي تم دوا کی خداستا روڑے شو او دادی وی الله یا الله خیر کی داری تلکاری والا خا صحیح شو ز دوا گانے کوا دل دا سمر خلق چ ولال دی قدر منو ټول الحمدللہ روزہ دار دی ټول ضرورت مند دی او ان شاء الله تعالی مونږ به دغه دعا کو مونږ سره ګډی رمرست دی سره وکړه او دا دعا بکو چې دا خلک الله پاک کامیاب کی د دې پژون کې برکت واچي او دا سي ډیر خلک را پاسي دا د بل د لپاره منډه تل کو نه د بل خدمت کو نه دا ډیر غټه خبره ده الله دې دې تاسانه کی کامیاب په دنیا او اخرت هغه کسان الله سره دوستي جوړ کړه دا انسان جوړ شا الله سره دوستي جوړ کړه دا انسان جوړ شا هر وخت مدد کا وعده غم زپلو په هر آنا